کامران ٹی وی درنو دوستانو السلام علیکم قدرمنو د علی شمور سره ډیر غلط کارو شو د علی شمور سونیا شاه سره دا څه شوې دي کتا سخم دي ټول معلوماتو نه ځان خبرول غواړي نو دا ویډیو تر اخیره را سره وګورئ کوم ملګری چې زمون کامران ٹی وی آفیشل چینل کې نیوی دي نو مهرباني وکړئ زمون چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ خوا کې ور سره د ټلې نشان خوم وهې قدرمنو د علی شاه او د علی شاه مور په دوبه کې چې کوم پروګرام کړی و د مسافرو نه ډېرې زیاتې پیسې راوړې وې د علی شاه چې کوم نن سبا ویډیوګانې وایرل کېږي بالکل حد یې فار کړی دی یو پښتنو مشره کې دا قسمه ویډیوګانې جوړول نه دي په کار خو ډېر زیات تنقید باوجود علی شاه د خپل کار نه وانه وړېده د سعودي عرب پروګرام نه وروسته پښتنو سوشل ورګرو ډېر زیات تنقید ورباندې کړی و خلق ټیم بعد علی شاه بیا خپل د جشم نمایش شروع کړو د ځان نمایش څرګند کولو دپاره دوبه کې پروګرام جوړ کو مسافرو ته هم پکار دی چې د داسې پالتو کارونو باندې پیسې خرابول نه دي پکار بلکې دغه پیسې په خپلو بچو باندې خوړل پکار دی.